ویډیو کې آخر کې ما په اردو مې به معلومات دومره لیکن په پیل مې په پښتو کې خبرې کوم نو په پښتو کې پیلا معلومات درکوما او زموږ ویډیو سې دي نو دا غي دوه فائدې دي یو خدادا چې زموږ په ویډیو سکه با استاد یو علاقې چیزه تا استاد یو ویډیو خیمه نو تاسو به ډېر خوله معلومات او تصدیق شو د معلومات نه لاویږي او داسې معلومات به چې اغسطس او پهیلم کې اضافه هم کوي او دا غیر سره سره به تاسو د یو علاقې د اهمیت نه او د غي علاقې کې چې کوم اهم سیاحتي مقامات یا تاريخي مقامات یا د تجارت په حواله سره دو علاقې ساهمیت او ډېر معلومات به هم تاسو ته درسره ملاويږي نو زم ما د ویډیو یو دا ګټه فائدہ دا چې تاسو ته به ترين قسم معلومات حاصلې او دویمه فائده چې دا نظام د ویډیو دا دا چې زو به تاسو ته د پاکستان ټولو تاريخي مقامات او سیاحتي مقامات خيمه او خارونه نو تاسو ته په خولي طریقه سره به تاسو سویل هم کوي نو که تاسو سویل لزین او تاسو به مخکینه غیلاقه ويني او به به د خپل ا ټور چیده نو دا غي پلننګ به وکي او بیا با په ختري قباندي تا سخه پل ټور انجوئ کوي او د دې نه علاوه کڅوک دا سيوي چاغه د تجارتي تجارتي خیال سره یو علاقې سټډي کوي چیرې په دې علاقې کې کم کاروبار خچې لېږي او زه په دې کې کم کاروبار خچلولې شم یا زه په کې سخه خرصولې شم یا د دین علاقه د دین علاوه د علاقه څنګه د دا داستوګنې دا د دا پاره د 32 د پاره د خلک څنګه دي نو دغه امتا ستزما پدی ویډیو کې ملاويږي وس رازو بنیادی موضوع ته او غدا دا چې د بټخېلې دا ویډیو دا بټخېله دتا بټخېله وای نو د بټخېلې په اړه کې تاسو ته ډېر خولي معلومات در کومه نو تاسو ته ډیره خواندونکي مزه بدر کی او اخو دي خاصېل هم کوي وی، او ویډیو هم اوري اول خو زه تاسو ته وایم دا چې دا د بډخیل بازار چې دی نو دا پټول ایشیا کې ما دا سوري دي چې دا پټول ایشیا کې د ټولو نه اوغت ترينه یعنی د ټولو نه اوغت بازار دی نو ما وې کده باسی یو اا د اگزاجریشن یعنی مبالغه عربی ارای وی یعنی د خبره یعنی خلک وی بڑا چڑا کر بیان کرنا ماوی دا به بنیا دی خو ما وی چرشه ز پخپله د دي خار وزيټ وکم چې ماته دا پټولې چې آیا ده پرشته د ایشیا د ټولو نه اوګد بازار دی او کنا نو زوستاست په دې ویډیو کې شمه تقریبا د 24 منټ باندې موहित تا او دا ما ټولو سره جوړ کړی دا چې د دې خبرې تصدیق وشي چې واقعي دا ټولو کې اوګد بازار دی نو یو خدای خبره کنفرم کړم چې واقعي د ډیر اوګد بازار دینس د خپتنې لګي چې آیا په ایشیا کې د ټولو اوګد بازار دی خو انتهایي اوګد بازار دی او دا اوس چې زپه د کم روډ روانه ما نو دا چې د انو دا رنګ روډ دی یعنی یو د بډخېل مین روډ دی هغه په مین روډ باندې تیریږي خدای رنګ روډ دا دی کڅوک سواد ته یا ډیر ته یا چترال ته باج ولتزي او د بازار نه بارو بارزي د رش نزان بچکی نو دا نهر د دا نهر چې د دریای سواتنارا استیاشوي دي او دا نهر به د خوراغلې دي نو دلته کې یو ځای کې دا د ملکنډا غر چې د سوري کړي دي او خو دا به جبن ته او خو علاقې ته او ته نو دینه بجلی هم جوړيږي او علاقې په هم سیاراب کیږي نو دا خو یو د دینه نهر باره کې معلومات شو او دارینګ روډ د نو پدی باندې کتا سو پتا دی کې نو تاسو په دې روډ باندې بټ خله چې د غ بای پاس کول شي او پدی باندې تاسو وړاندېتلی شي نو یو خو دا د چدا د نه هر سره دی بل اوس په دینه پس به په مین روډ باندې راځمانو مین روډ چینه دا ټول با بازار وی او دا ډیروګت بازار دی بالکل زبا اخیره ته د دې بازار زما او دا ټول بازار باز تاسو ته تا خایمه نو یو خو به تاسو دا مو ویني چې د دې بازار چینه لکه د دې سړک خیلاست او ګس لاست چې کم سیزونه تاسو ته ملاویږي نو داږي دکانونه هم تاسو ویني نو ګټه سبسیس اخلي تاسو به پټول کیږي یاره د اساسه دلته کې ملاويږي او د دې کاروبار دلته کې خچل کیږي که څوک که د بزنس په خیال باندې دا ویډیو ګوریم دا غي د پاره مهم مفيد ده نو سرازو د بټخېل اول به مونږه دا ويو چې دا بټخېل نوم چې دی د نوم بار کې با لکه خبري وکړو لکه ګره دا یو خدانون د دې چې د نو دا داسي دا دا مونث شانتی راځي لکه مونث داسي لکه مونږ وایو چې لکه دا خیل چې د نو د قام او قبليت اویکلن مونږ وای دا ای ساخیل دي دا میا خیل دي دا خان خیل دي یا دا کاکا کا خیل دي نو هغه زیات تر مونږ د مذکر سره غلوم جوړو یعنی ای ساخیل کاکا خیل میا خیل او چې لکه کله مونږ د دې مونث جوړو مونږ وای دا میا خیل ده یا دا خان خیل ده یا دا کاکا کا خیل ده ای ساخیل ده نو د اخيله چې ده نو د اخيله مؤنس ده نو یو له کډيره مطلب ناشنا خبره ده چې دا بټ خيله چې دا, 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 دا مؤنس شانتي نوم ده له ک څنګه چې مونږ وایو مردان چې دا مذکر راځي 400 مؤنس راځي نو په دغه حساب باندې دا بټ خيله چې مونږ وایو له ک مونږ وای خان خيله کنه یا دا میا خيله ده یا دا عیسا خيله ده نو دغه شانتي دا مؤنس ته نسبت نه لګي چې دا بټ خيله ده تا د 19 جنواري نو دا کچاته معلومات و نو به مو سره شریک کې زموږ په علم کې ډېره اضافه وکې چې د تا بټ خیله سلووي لکه اوس بټ خو چې د نو مون سره خوب باټی خیل خوشته لکه باټی خیل یو خاندان مون سره شته دلته کې په دې عمرزو کې هم سره خلق شته چاغې ته مونږه باټی خیل وایو خوبټ خیل دا هم د سسته خندانه نوم متخکاري خبر اعلی لکدا مؤنس نوم دین نو یو خدای او اهم معلومات ما تاسو سره شرکول خا دا برخیله چې دا د دی لوکیشن ز تاسو ته خیم ک چاتنی معلوم نو دا چې دینو د 400 نه ک تاسو زی او کده مردان نزی نو تاسو چکل لک د سواته لخت زی نو تاسو بارا شي با تخبیا باندې به شرغل به خا کوټ او به درګی درګی چې شروع شنو ملکند غر دی او مالکان غر چې تاسو څنګه کراس کوي نو دا غینه پس دا بړخیله بازار چې دغه غټ بازار راځي او دا بړخیله بازار چې به تاسو کراس کوي نو بړخیله بیا چې زکم پوینټ پورې زمو اخوا بیا چې تاسو لږ مخ کې ورشي نو چکدرا کې تاسو کراس کوي نو تاسو به ډیره لخت زی نو اخوا چې دې نو د ډیره لخت چې بیا تاسو خل لاړ شي لاړ شي نو اخوا به یې مرګره راځي او دغلته کې بیا چې دی نو د باجول اړخ ته هم غسلاست چې دی نو به ته سړک ته لید او هیڅ چیزې نو دیر ته بزې تیمرګل چې دا د لور دیر دی او به اخوا مخکې چیزې نو اپر دیر راځي نو دا پر دیر بازار چې راځي دا غینه او làn دی چې دی نو چوکیاتن یو يو... یو زيره چوکیاتن نو هغه چوکیاتن سره خلاصته تاسو ستانشه نو به اخوا شرینګل راځي شرینګل یونیورسيټ ډیره مشهور ده را پاترا راځي او به چې مخکې زین نو کومراټ راځي نو کومراټ دغه د دې اړه اخیره ده او کومراټ نه به آل تکي باډګوي پاس ته نو کاته سوکراس کې اخوتبه خلاف ته کلام اخته او ته شو کلام به خو بهرینه او به واپس تاسو منګوریت راتل شي نو دا یو روټ شو به چې دی بطخیله نه خو لکه چک درې اړه نه زي او دی خلاف است زي نو تاسو به تیمرګری ته وزي او تیمرګری چې دا نو دا د دا سواد دارالخلافه ده دا نو سوري تیمرګرانه منګوریت تاسوبه الکا تیمرگر چي دا نو دا خود دا لوور دیر درو الخلافه دا خو چي تاسوبيا مطلب دي بټخلې نه د سیمخ کې ورشي او خيلاست زينو تاسوبه منګور تزي دا منګور چي دا نو دا د دا سواد درو الخلافه دا او تیمرگر چي دا د لوور دیر درو الخلافه لا نو د شانتي منګور دي چي تاسوک لاړ شي نو منګوري نه خو به تاسو د منګوري نه مطلب دا دي چي شانلې ته همتلې شي مخ کې او تاسو چې دیانو د منګورینا به لار چیدن او غد غتن تلیبونیر دا بونیر مخکې مطلب یا اوس هغه یو بیل زل لجوړ شي دا خو د سواتی سده نو بونیر تمطلی شي خو بونیر ته بیل لار د مردان د اخن عمرغلی دا او د غشن منګورینا بیا چې دیانو تاسو مخکې چې زینو بیا بی بحرین راضی او بحرین نفس بیا کلام راضی او کلام نه خوابه کم چې موهودند جیل ده. جیل وته موهودند جیل کنا نو موهودند جیل ملته او کلام نا خو به کس لاست چیزینو به اتروټ او دغه علاقې راځینو به بتا سو باډګوي پاس باندې کومراټ راځینو دغه بل روټ شو خغه شانتي به چې دې نو تاسو با جوړتم لشی حق تاسو چترال تځینو تا د چترالم د لار ده لک تاسو با لک چک دره باندې دې دی ډیر لخته ډیر چې به مین بازار تورسی نو غې نا خو به به چترال تځي نوبیا خو چترال چی د نو خو چترال نبیا شندور ته شندور باندې بیا خو لا چی نو بگلګت بلدستن تو زی نو دا یو روته خاله شانتي چی د تی مرګر سره خو شاکې د غلط کې ګس لاست سړک ته با جاولتا نومنګ بدو وایو دا بټخېله چی دا نو دا دې سلور غټو علاقو تا دتلو انټری پوینت دی یعنی دا یو د دې مطلب دا دی چې ان دې لکپدی کې سوات رازی دیر رازی چترال رازی او باجوړ رازی د نننا 40 50 سال وړاندې لکه دا یو ورکوټه شانتی خارو خو لکه اوس د دې اهمیت دومره زیات شوې چې یو ډیر وګل خرج شوې داږي وجه دادا چې د دا دینه د سلور چغټي علاقې دی لکه سوات دیر چترال او باجوړ اغه تا د دینه مطلب دا دی چې دا لارو ته دا او چې د پاکستان د کمی حسین امرازی سوات دیر چترال او باجوړ ته نوخه مخابت 10th main road bandi da bat khili tiregi no yo khoda da che dil ta ke da karobaruno che di da intihai grooming kedi aw zaka che da mingawara aw te margara aw upper dira aw chatral ye tolo ilaqo ta da dizana malzi no yo khodaltaki da di iqtisadi aw kam che laka tijarati ahmiyat ta no da bat khili bazar dir ziyat ta زګاتې سمرا معاشي سرګرمي نه دی پمنګوراته مرګره کې ډیر کې او باجوړ کې نو اغه د پارا سامان دلتنازي یو خداددي یو زیات اهمیت په تجارتي لحاظ سره دویم چې دی نو د سیاحتي لحاظ سره هم ډیر زیات اهمیت پدې لري چې د غټول سیاحتي علاقې دی لکه منګبوالو چې لکه کسوګزي بهرين ته یا کالام ته یا کومرات ته یا شندور تا نو د ټولې علاقون چې تاسو چې زین تاسو به د دې علاقې نه تیریږئ نو د غا ټورिस्ट ډیسټینیشنز دی لکه اوس مطلب د دې بهرن کالم شو کومراټ شو شندور شو د غشنباجه وړکې خدای سي سیاحتي مقامات تقریبا یبه وړکم دي خلک د علاقې د دې زیاتینو سومره توریس چې د پاکستان ناراضي د شمالي علاقو تنوغه د دې روډ نتيریږي نو دا روډ چې د دې زیات اهمیت ته او دا وځادا چې د یو ډیر اوګد بازار جوړ شوې ده دا وځادا چې د دې د یو اړخته چې د نهره بیګي کم چیداریا ای स्वत नारा بل شوه دی او بل لخت د دې غر د نو پدی په ميز کې د 31 علاقه د نو د قود اوګد علاقه چي د نو د بغر خیل بازار جوړ شو دی او د غي د دا وينه دایو اوګد بازار په دې وځ شو زکه چې دا یو, یو دنګ تنگ شان بل دی ای وا لخت نه هر دی بل لخت غرونه دي او پدی کې چې د نو کورونه کلی انتہائی کم ني د بغر خیل بازار چي دی پدې کې وتا ستا راای شي خلک یاندې انتهايي کم ملاوي ګورونه پدې کې نه ہوني کې برابر ژوند وي کنه نو هغه دي او به اخو دي خلک الاندې شاید هغه تل کې نوري علاقے شته تا کان و غیره او خو دلته کې نږدې چې د نو آبادی ډېره کم ده نو د شانتۍ د دین او زی خل یو خدای دلته کمرشل حد ده دلته کې ټول تجارتي سيزونه ملاوي کې بل دلته کې دي نو د بازار نه چوزي او دې چقدرې اړه تخت چينو دي بازار نه خو به دلته کې هوټل يم شته گيست هاوزيز دي هوټل دي شادي هولز دي نو به دغه تل کې دا ډېر زیات دي نو د هوټلو په حواله سره هم دلته کې ډېر زیاتي هوټل هم ملاويږي کاغه د خوراک وی او که د شپې وینو دوانه هغه تستا دلته کې ملاويږي ځکه چې دا یو تورست بیلټ ده کنه او کال سرچي دي کاغه جمی وی او کوړ وینو سیاحتي مقام دي او سیاح چې د یي د دي نظر راځي په وړي کې خو ډیر زیاتوي یعنی جون جولای اگست کې خدای غین علاوه د کال په نور دغه کوم مطلب دا دی کدوکا سیاح خورا زی خلک دومره راش نوي خو, خو, خو به په جون جولای اگست کې به په دې روټ باندې ډیر زیات رشی ځکه چې دا د سیاحتي مقام ماته ته د تلو د پاره واحده مین روټ دی نو په دې باندې به رشم وي او په قسمتې د وژنه د روټ ډېر تنګم دی اوس خو وسره د غرینګ روټ جوړ شوې ده خو بیا هم به مې اندور چي پدې باندې کافي رشوي هر وختې نو دا غ علاقې چي دغه ته چې سمرا د مال ترانسپورټیشن دی نو هغه په دې روټ باندې کیږي بل دا سيروټ نشته د مینګوري ته یا تې مارګریتا یا پر دې ته چترال ته نو دا مطلب دا چې د دې وژنه د دې دی ډېر زیاته اهمیت دی نو دا یو سو اهم خبرې وی چې ماته سره ا شر کولې او ان شاء الله چې معلوماتو کې بساسو کافی اضافه شوی او زمما کوشش دا وي چې ز تاسو ته نه صرف د دی علاقې سیر او سیاحت درکمه بلکې معلومات هم درکمه نو تاسو د خپل خیالاتو څرهار هم وکي په کمنټس کې او دا ویډیو لایک او شیر هم کړئ چینل هم سبسکرایب کړئ او زمما په چینل به تاسو ته ډټول پاکستان معلومات میلاویږي ځکه چې زموږ په چینل باندې دا یو د زير ویډیو نه زیات ویډیو د ټول پاکستان چې دغه چپا چپا چي دا هغه د تلې مو دغه ویډیو زموږ په چینل ملاويږي کاغه د هوټلو باره کې معلومات وی ک سیاحتي مقامات وی ک تاريخي مقامات وی ک د پنجاب او سند بلوچستان کی پی گلګت بلتستان چترال یعنی سمرې علاقې چې دغه ویډیو زما ته ملاويږي نو ددی دپارتس چینل میں سبسکرائب کی ویڈیو لائک کی دو نا او اس مزل کی خبریں پہ اردو کی کو اچھا اب میں اردو میں بات کرتا ہوں تاکہ پاکستان کی دوسری زبان بولنے والے اور سمجھنے والے وہ بھی یہاں کی کچھ معلومات حاصل کرے بٹخیلہ کے حوالے سے تو یہ بٹخیلہ کی لوکیشن سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں تو یہ یہ ہے کہ بٹھیلا جو ہے اگر آپ منگورا جاتے ہیں تیمرگرہ جاتے ہیں یا دیر جاتے ہیں اور یا جو سیاحتی مقامات ہیں بحرین کالام اور مہوڈنجیل کمرات چترال شندور یا باجوڑ تو ان تمام علاقوں کو اگر آپ نے جانا ہے تو آپ نے بٹخیلہ شہر سے پر سے گزر کے جانا ہے تو اب بڑی شہر کا لوکیشن جو ہے جب آپ آتے ہیں پاکستان کی دوسرے علاقوں کی طرف سے اگر آپ پشاور کی طرف سے آتے ہیں یا مردان کی طرف سے آتے ہیں تو آپ آئیں گے مردان سے جو مالاکنڈ روڈ ہے تو مالاکنڈ روڈ پی سید آئیں گے مالاکنڈ کو اور پھر جو ہے مالاکنڈ کی جو پہاڑی ہے اس کو کراس کر کے پھر آپ اس بڑخیلہ شہر میں داخل ہوں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بٹخیلہ شہر جو ہے یہ ان تمام علاقوں میں آنے کے لیے ایک انٹری پوائنٹ ہے اور جس طرح کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ مالاکنڈ جو ہے مالاکنڈ کو میں نے باب الجبال کا نام دیا ہے باب الجبال یعنی پہاڑوں کا دروازہ تو یہ ایک اس طرح کا استقبالیہ بنایا گیا ہے پہاڑوں نے خود کیونکہ یہ آگے جو ہے سارے پہاڑی علاقے ہیں سواد دیر چترال باجوڑ تو ان پہاڑوں نے ملکن کا ایک پہاڑ بطور ایک استقبال یا آگے علاقے آپ کا استقبال کرتے ہیں کہ اب آپ پہاڑوں کی دنیا میں آنے والا ہے تو آپ کے سامنے ملکن کا پہاڑ استقبال کرتا ہے اور پھر اس کو کراس کر کے پھر کچھ میدانی علاقے آتے ہیں اور اس میں بٹخیلہ بھی شامل ہے لیکن اس کی دائیں بائیں ہر طرف پہاڑ موجود ہے لیکن یہ معمولی سا ایک بیلٹ ہے جو کہ میدان انہوں نے بس لوگوں نے اس کو میدانی علاقہ بنایا ہے ویسے یہ بھی پہاڑ ہی پہاڑ ہے تو پھر آگے جا کے کچھ چھوٹے موٹے میدانی علاقے ہیں باقی جو ہے باجوڑ سے لے کے دیر چترال اور سوات یہ سارے جو ہے پہاڑ ہی پہاڑ ہیں تو یہ پہاڑی علاقے ہیں تو ان پہاڑوں یہ پہاڑی علاقوں میں جانے کے لیے یہ بٹخیلہ شہر جو ہے یہ ایک انٹری پوائنٹ ہے یعنی اگر آپ نے بحرین کالام مہوڈن جیل کمراٹھ بڑھگوئی پاس چترال شندور باجوڑ ان تمام علاقوں میں اگر آپ نے جانا ہے تو آپ نے بڑخیلہ شہر سے گزر کے جانا ہوتا ہے تو یہ بٹخیلہ شہر ہے اور یہ جو ہے یہ مشہور ہے کہ ایشیا کا سب سے لمبا بازار ہے بٹخیلہ شہر کے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تو میں نے ابتدا اس شہر کے ابتدا سے میں نے شروع کیا اور ابھی میں جا رہا ہوں یہ ٹونٹی فور منٹس یعنی چوبیس منٹس کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے اور میں مسلسل موٹر سائیکل پہ جا رہا ہوں لیکن یہ بازار ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ واقعی یہ کافی لمبا بازار ہے اس کا دعویٰ تو ہم نہیں کر سکتے کہ ایشیا کا سب سے لمبا بازار ممکن ہے ایشیا تو بہت بڑا علاقہ ہے تو ممکن ہے کہ اور بڑے اور لمبے لمبے بازار ہو یعنی یہ بڑی کی بات ہم نہیں کرتے لمبے بازار یعنی ایک بلڈ میں سیدھا ایک بازار بنا ہوا ہے تو ممکن ہے کہ یہ بات ٹھیک بھی ہو کیونکہ اگر آپ چوبیس منٹ تک ایک ہی سمت میں آپ سفر کرتے ہیں تو اتنا لمبا بازار میں تو تقریباً سارے پاکستان میں گھوما ہوں تو واقعی اتنا لمبا بازار تو میں نے نہیں دیکھا لیکن بڑے بڑے بازار تو ہم نے دیکھے ہیں کیونکہ لاہور اور کراچی تو ان کی تو پھر آپ بات بھی نہیں کر سکتے وہ تو الگ چیز ہے وہ تو اتنے لمبے لمبے کراچی کراچی میں تو آپ دن رات گھومے پیرے اور وہ ختم نہیں ہوتا لیکن اور اس طرح لاہور اور پھر اسلام آباد راول پنڈی بھی ہے پشاور بھی کافی بڑا ہے تو اس لحاظ سے تو یہ نہیں ہے لیکن لمبائی کے لحاظ سے اگر آپ لے لیں تو یہ ممکن ہے کہ ان علاقائی شہروں میں یہ سب سے بڑا بازار ہو تو یہ ہے بٹخیلا کا بازار اچھا تو لوکیشن تو آپ کی ذہن میں آئی کہ جب آپ مردان کی طرف سے آتی ہے تو جیسا کہ ملکن کے پہاڑ کو آپ کراس کرتے ہیں تو آپ بٹخیلا میں آتی ہے اور یہ لمبا بازار آپ کا استقبال کرتا ہے اب تجارتی لحاظ سے اس کی اہمیت میں آپ کو بتاتا ہوں تو تجارتی لحاظ سے اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے آپ دیکھ رہے کہ دائے بائی جانے بھی ماربلز کے کاروبار چل رہے ہیں تو یہاں مطلب ہے کہ ہر کام جو ہے وہ گرومنگ میں ہے جو بھی بزنس ہو تو میں ہر ایک بزنس کے بارے میں میں آپ کو نہیں بتا سکتا لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس روڈ کے دائے بائی مین روڈ ہے سوات والا روڈ بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں دیر والے روڈ بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں یہ کیونکہ یہ تو دونوں طرف جاتے ہیں چترال والے روڈ بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں اور اگر اس طرف سے آتے ہیں تو آپ اس کو پشاور یا مردان روڈ بھی کہہ سکتے ہیں تو اس طرح جو ہے نا اس میں تمام جتنی بھی تجارتی سرگرمیاں ہیں یہاں بہت گرومنگ میں ہے تو یہاں اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں نا اتنی ماربلز کی دکانیں تو بہت زیادہ ہے اور پہلے اس بازار میں بھی بہت ہر قسم کا سامان جو ہے وہ چلتا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں یہ تجارتی لحاظ سے بہت زیادہ اہمیت کا حامل شہر ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس پہ چار بڑے علاقے اس پہ پڑے ہیں اس میں ایک سوات ہے دیر ہے چترال ہے اور باجوڑ ہے تو ان تمام بڑے بڑے علاقوں کو یہاں سے مال جو ہے وہ پہنچتا ہے تو اگر میرے خیال میں ادھر بڑے بڑے بازار اور بڑے بڑے دکانیں اور بڑے بڑے سماجی میں میرا خیال تو یہ ہے کے مستقبل میں اگر یہ ایک جو ہے نا ایک تجارتی حب بن جائے تو بھی ممکن ہے کیونکہ اس پہ بہت زیادہ علاقے پڑے ہیں اور ان کو ہر قسم کے مال اور سامان ان کو چاہیے ہوتی ہے تو یہاں سے یہ سپلائی ہوتے ہیں کیونکہ ان تمام علاقوں میں اگر آپ نے منگورا بحرین کالام اور پھر جو ہے دیر کے طرف تیمرگر اور دیر اور چترال اور شندور تک اور پھر باجوڑ کی طرف تو ان تمام علاقوں کو جتنا مال چاہیے تو اس روڈ سے گزرتے ہوئی جاتے ہیں تو اگر یہاں تجارتی حب بنایا جائے اور کارخانے بنائے جائے اور بڑی بڑی جو ہے سنتی یونٹس بنائے جائے اور ملز بنائے جائے تو میرے خیال میں یہ جو ہے یہ اس لحاظ سے ممکن ہے اگرچہ اس یہاں علاقہ کم ہے بٹخیلہ میں لیکن ذرا آگے جا کے پھر جو ہے نا مطلب ہے کہ منگور اور دیر کے طرف اس بازار سے نکلتے ہوئے اس طرف جائے تو پھر کافی بڑے بڑے علاقے ملتے ہیں تو وہاں آپ صنعتی یونٹس بنا سکتے ہیں اور یہ ہی تجارت کے لحاظ سے مجھے نظر آتا ہے کہ دس پندرہ سال میں بیس سال میں یہ بہت بڑا جو ہے نا یہ ایک حب میرے خیال میں بن جائے گا تو اگر کسی نے بھی اس علاقے میں تجارت کرنی ہے کاروبار کرنی ہے تو میں اس ان کو مشورہ دیتا ہوں کہ آپ بالکل یہ کام شروع کر سکتے ہیں لیکن کچھ وقت لگے گا ایسا نہیں کہ آپ آج آج سے شروع کریں اور پھر کل کہیں کہ ہمارا کام تو نہیں چلتا یا آپ اگر شروع کریں گے تو ایک دو تین چار پانچ سال تک آپ انتظار کریں گے گرومنگ کے لیے تو پھر آپ کا کام جو ہے دن دگنی رات چگنی وہ ترقی کرے گا اچھا یہ ایک تجارتی مشورہ تھا جو کہ میں نے آپ کو دیا اور مجھے محسوس ہوتا ہے کیونکہ میں سارے پاکستان میں گھومتا ہوں تو مجھے پتہ چلتا ہے میں سمجھتا ہوں کہ کون سا علاقہ کس لحاظ سے آگے بڑھنے والا ہے تو یہاں جو ہے نا ہوٹلز ہوٹلنگ جو ہے وہ بہت زبردست ہے کیونکہ یہاں کافی ہوٹلز بھی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سیاحتی مقامات پہ واقع ہے کیونکہ آگے بہرن کالام اور جو ہے کمراٹھ اور شندور اور چترال کا علاقہ اور باجوڑ تو جو سیاح ہوتے ہیں جون جولائی اگست میں آتے ہیں تو بہت زیادہ رش ہوتا ہے تو کبھی کبھار ان ہوتلز میں بھی ٹھہرتے ہیں تو یہاں کھانے پینے اور ہوتلز تمام لحاظ سے جو ہے نا یہ ایک, ایک ایسا علاقہ ہے کہ اس میں کام چلتے ہیں تو یہ بالکل اس کا آخری پوائنٹ ہے اور یہاں سے پھر آپ آگے جا سکتے ہیں سوات دیر چترالا اور ابھی میری ویڈیو ختم ہو جائے گی آپ اس کو دیکھیں اب میں پہنچ چکا ہوں اس لمبے بازار کے اینڈ پہ اور یہاں سے آپ اس بورڈ پہ دیکھ سکیں گے کہ یہاں سوات دیر اور چترال کتنا دور ہے تو مزید معلومات کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اس ویڈیو کو بھی لائک کیجئے آپ کے دیکھنے کا بہت بہت شکریہ اللہ حافظ